بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاء نصر الله والفتح صدق الله مولانا العظيم دما ټول مسلمانانو ورونو چې څومره کارکنان دي او څومره د موږ ووټر دي دا ټول شکریا دا کوو چې دوی ډیر په اخلاص باندې موږ ته دا ووټ راکړه او هیڅ قسم لالچ نه و که موږ سره نه د پیسو نه د منصوبو نه د ضمانتو نه د ګاډو نه د جنډو د هیڅ قسم لالچ بغیر چې کومه ده دا ووټ موږ ته کښلی طریقې باندې دوی پول کړه په دې باندې دا ټولو کارکنانو شکریا ادا کوو دوی د قربانۍ ته موږ سلام پیښو دې باوجود چې دا پروپیګنډ تر اول رواج نه واخله تر اخر رواج پورې دا پروپیګنډ برمال و هر وخت یې پروپیګنډ وه دې پروپیګنډ مقابله یې وکړله او دا هیڅ قسم اثر په کارکن باندې نه واچېده دوی خپل حوصله برقرار وساتله استقامت برقرار وساته دغه بیا هم یو ورته دو شکریا ادا کوو چې او داسې مستقله موږ په دغه باندې خو شکریا ادا کوو خو دوی ته به انشاءالله حاضري کوو د کارکنانو ته او په خپل مقام باندې به دوی ته بیا د شکریا الفاظ ادا کوو خو فی الحال دغه شکریا د موږ والا ټول کارکنان قبول کړي او دوی د مطمئن وسیړي انشاءالله فتح بیا د موږ ده ځکه چې دومره په اخلاص باندې ووټ دومره زیات موږ ته پور سه او دوی ته ټول منصوبو باندې په دې پیسو باندې په دې ضمانتو باندې او په داندې باندې هر قسمه داندې پچې سوی ده جیلي ووټ پچې استعمال سوی ده یې مړو والو ووټ پچې استعمال سوی ده او بدمشیګان یې کړي دي ځای په ځای باندې نو دا ټول باوجود چې کومه ده هغه دوی معمولي ووټو باندې برتري حاصله کړې ده که چیرې صفا ستره ووټ لکه موږ درخواستونه اوس پیش کړي دي که چیرې حکومت په دغه درخواستو باندې په سنجیدګي سره عمل وکړه نو انشاءالله بیا له دغه ټولو نه زیات ووټې ما ده وجه دا ده چې په اباخیل چې دا شپږ نیم زره ووټ دا جرنل ته پول سوی ده ایموره والا تحصیل امیدوارانو ته 4000 پول سوی ده نو دا ووټ من چې کوم په لړی دغه ورک سوی ده دغه حافظ آباد والا ووټ هغه 220 ووټ ته دو صرف صفر لیکلی ده نو داسې ځای په ځای باندې ډېر لوی دا لنډي وی چې داسې بې قیدیګان ډېر زیاتې سوی دي نو دغه واړه بې قیدیګان سره جمع کې بیا د موږ ووټ په دا دواړو باندې چې تقریبا 2-3000 روپۍ زیاتېږي په کمیږي نه خو بهرحال دغه تکلیف اوس فی الحال موږ نسو کولای چې دا دوباره بیا انتخاباتو والا پلان کوو بیا لیږه نه بعد بیا دا نوی کنوینسنګ کوو هسې د کمزورۍ شکار یو چې بیا لیږه نه بعد دوباره بیا دا انتخاب ورسره کوو دوی د خپل په مابین چې کومه مقابله په د دلتخیل چې شوري ده د دلتخیل چې څومره دا انتخاب نه سوی د یو کامیابۍ اعلان نسي کولای نو دغه پریشانی دو ته دا موږ پریشان نه یو موږ ډېر خوشحال یو داسې اثرات موږ باندې نه دي جواز چې لکه موږ چې ناکام سوي یو موږ بیا ناکام نه یو موږ کامیاب یو په خپل مشن چې الله تعالی تاسو ته د دغه توفیق درکړي او الله تعالی مو حوصلې بلند ساته د پاک تاسو موږ ټول په دنیا په آخرت کې خوشحالي کړي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم زه حاجي اسلم خان اسکر د جمعیت العلماء اسلام څوره کارکنان دي څوره عالمان دي څوره ورکران دي د غلواډو ډېر مشکور یم
ډیره شکریہ ادا کو چې دا دولتونه خلکو نوست ادوی په لټوال او خپل امیر صاحب ته په داسې جذبې په شان سره ووټ ورک چې ان شاء الله ول دې چې مخالف پې له مرګ ورځې پورې یاد لري چې یاره دا امیر خو دوی ته خو ډېر وړوکی سړی ښکارېده غریب ښکارېده خو په ایمان باندې له هر چا دروند و په وطن باندې هر چا دروند و څرنګه ورکرانو دروند کړو داسې ورکرانو ته تللی عزت وکړي او موږ ورکران دي دغسې الله خوشحاله آباد لري ठीक ठीक मावला आवाज बदल जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ग्रानो को तुमको जे मीडिया मलगरो डेर शुक्रिया अदा करू अगेनाबाद जमीयत उलमा इस्लाम चोरा कारकुन चोरा वर्कर चोरा लीडर आदि टोलो डेर शुक्रिया अदा करू چه دغه الیکشن چې کوم په انداز چې جمعیت علماء اسلام کارکنانو جمعیت علماء اسلام عالمانو طلباو کوم په کشلي طرز باندې مقابله وکړه الیکشن چې موږ حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب چې کوم موږ کنډیډیټ وو هغه حمایت په کوم طرز باندې وکړو نو په دې باندې خو زه اول د خپل جمعیت علماء اسلام ټولو ملګرو که کم دی که ستر دی که مشران دی که کشران دی که بوډاګان دی ټولو خویندو میندو ټولو شکریا ادا کوم چې مطلب پکښي انداز باندې موروال امیر صاحب ته ووټ ورکو ادا سي په انداز باندې ورکو چې هغه ووټ زه دا وایم چې دای امیر صاحب جمعیت العلماء اسلام کامیابی ده جمعیت العلماء اسلام کامیاب سه په خپل مشن چې ولې چې مخالفینو ډېرې غټې غټې پروپیګنډې کولې ډېرې غټې غټې دعوې ساتلې ډېر غټ غټ غټې غټې منصوبې شورولې خو شکر الحمدلله چې حکومتي جماعت ته کومه دچکه ورسېده هغې نه بعد چې مطلب موږ سره خپل کوم من چې نور اختلافاتو والو هغو ته کومه دچکه ورسېدله ما په خیال موږ والد صاحب وویله چې هغه به دوی تر مرګ ورځې پورې انشاءالله یادی جمعیت العلماء اسلام قوت په انشاءالله هر چوک تسلیموي زه یو ور بیا جمعیت العلماء اسلام ټولو کارکنانو جمعیت العلماء اسلام پارټۍ ډېره شکریا ادا کوم چې داسې په کښلي طرز باندې دوی کوم الیکشن تیر کړه په کوم امن پر امن طریقې باندې دوی کوم انتخابات وکړه کنی مخالفینو موږ سره هرې حربې استعمال کړې خو شکر الحمدلله جمعیت العلماء اسلام کارکن پر امن و او په کښلي طریقې باندې دا ووټ واخیسته زه امیر صاحب ته مبارکباد د ښوال پېښ کوم چې امیر صاحب ته په خپل مقابله چې کامیاب سلای اوس نور به ګنتریګانو دغه چې موږ سره دانډیګانې غلطیګانې دا شې نسلی خو امیر صاحب دغه موږ کامیابی ده چې موږ کارکون په هیڅ قیمت باندې چا خطا نه کړو موږ کارکون د خدای داسې آباد لري جمعیت العلماء اسلام د خدای آباد لري او په مخ ته الله تعالی جمعیت العلماء اسلام ته کامیابیانې نصیب کړي او ټول عمر وته زه په دغه باندې ډېره شکریا ادا کوم ډېره مهرباني شفقت الله خان لاردا ظفر الله لاردا ډاکټر اقبال لاردا نور کاندیډیټس ته دي دا ټول الیکشن کې بدلت خیل بیا سره سموي بدلت خیل بیا ور سره کوم په دغه جی باندې بیا چیلنج کوم بدلت خیل ادا چې پولیټ نه چیلنج کوم چې یو په پینځه نه کوم سره چیلنج نو بیا دې ورته وګوري دا دغه خلکو موږ مخالفین چې کوم او صرف دغه لپاره دا دولت خیل چې دا شر جوړ ک نقصان جوړ ک توان جوړ ک چې دا پولینګ سټیشن موږ ویننګ پولینګ سټیشن وو نو ان شاء الله دا ور به بیا هم مخالفینو ته اندازه ولګي چې دوی چور کردار دا او پیسو به پته ولګي منصوبو به پته ولګي ان شاء الله دولت خیر چې بوینین پوزیشن چې خدای خوشاله شي.